سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ او روغ او صحتمند به وئ. متیولا زیرمل یم د مایکروسافت اکسل د کورس د دوهمې ویډیو سره راغلی. په دې ویډیو کې مو تاسو نن ورځ دغه پیژنو چې څنګه مو تاسو مایکروسافت اکسل په اسانه ډول هغه ځای کې چې مطلب مو تاسو ډېر سم اکسس ورته لرلی شو او په ډېر زر ډول یې پن کولی شو او مو کار پکې کولی شو که نه. نو څنګه هغه لاره ترکیب او څنګه یو مایکروسافت اکسل هغه مطلب سافټویر اوپن کولی شو که نه. نو لومړی به تاسو راشئ چیرته به راشئ سټارټ منیو ته به راشئ، په دې به کلیک وکئ. ستاسو سره که دلته موجود اوس زما سره دلته موجود دی اکسل 2013 صحیح ده، دلته زما سره موجود دی. نو تاسو کولی شئ رایټ کلیک پې وکئ او دې ځای څخه ورک کړئ، ورکولی هم شئ. پین ټو ټاسکبار دلته راځي. اوس تاسو سره هم ورکولی شئ ان پین ټو سټارټ، دا د چې اول ورک دی. او که چیرته دلته کلیک پې وکړه ډبل کلیک، تاسو سره مایکروسافت اکسل اوپن شو او تاسو پکې کار کولی شئ صحیح ده. خو که چیرته تاسو غواړئ چې د دغه سټارټ منیو څخه یې ورک کړئ نو رایټ کلیک پې وکړئ او تاسو ورته ولیکئ چې ان پین فرام سټارټ صحیح ده. نو د دې څخه به ورک شي. یا که تاسو راشئ او دلته نه وي تاسو سره موجود نه وي اکسل، نو تاسو به راشئ دلته به سرچ پسې وکئ اکسل صحیح ده. کله چې تاسو سرچ پسې وکړو نو دلته تاسو اکسل راغلو. نو اکسل کله چې دلته کلیک پې وکړئ یا راشئ اوپن ته نو تاسو سره به اکسل اپ اوپن شي. خو کله چې تاسو راشئ سټارټ منیو ته تاسو به اکسل بیا پیدا نه کړئ. نو تاسو که غواړئ چې دلته اکسل تاسو پیدا کړئ نو تاسو به دلته په اکسل باندې اکسل پسې سرچ کوئ. کله چې پیدا شولو رایټ کلیک پې وکئ او ورته ووایه چې پین ټو سټارټ، نو دا به راشي هلته به په سټارټ کله چې سټارټ منیو ته راغلی تاسو سره به دلته موجود وي. نو دا په اسانۍ سره تاسو څه کولی شئ اوپن کولی شئ او خپل کار پکې کولی شئ. خو یوه بله طریقه داسې ده چې اوس تر دې نه چې تاسو دلته راشئ او دلته تاسو دغه اپلیکیشن یا دغه سافټویر پیدا کړئ نو تاسو دغه ټاسکبار چې دی دا د کویک اکسس لپاره یا د زر اکسس لپاره چې تاسو زر یو اپلیکیشن یو سافټویر پیدا کړئ او خپل کار پکې ترسره کړئ نو تاسو دغه ځای ډېر مهم دی. نو دلته اوس هغه سافټویر چې زه د ورځې څو ځله اوپن کوم نو زه دلته راوړم او دلته زما مخې ته وي او زه یې رااخلم صحیح ده. لکه هغه په میز باندې یو څه هغه شان چې ستا ډېر په کار کېږي ته یې میز ته راوړې که نه، په میز باندې ته زر زر راخسته شي او کار پې ترسره کولی شي. دا هم همدغه معنا لري. نو دا لبې څنګه راوړې، دلته به راځي دلته سټارټ منیو ته او دلته چې کله راغلی نو ته به رایټ کلیک پې وکړي او دلته به ورته ووایي چې پین ټو ټاسک بار. دا چې کله کلیک پې وکړي زموږ سره دلته اکسل راغلو. نو یو کلیک پې وکړه او تاسو سره به اکسل پروګرام څخه شي اوپن شي. بله طریقه یې داسې ده چې موږ تاسو دلته شارټکټ جوړ کړو او زموږ تاسو په صفحه کې بعد اکسل راشي. هغه به څنګه کوو، دلته رایټ کلیک وکئ او څه وکئ راشئ نیو ته، په نیو کې ورته ولیکئ په شارټکټ باندې کلیک وکئ. کله چې تاسو په شارټکټ باندې کلیک وکړو تاسو سره به دغه وینډو اوپن شي صحیح ده. نو دلته به تاسو دغه کوم اپلیکیشن کوم سافټویر چې ته غواړئ دلته به یې وکړئ هغه پات کاپي کړئ او دلته به ور پیسټ کړئ. نو څنګه یې تاسو کوو، راځو سټارټ منیو ته او په دغه میس اکسل باندې رایټ کلیک کوو. کله چې مو تاسو رایټ کلیک پرې وکړو نو راځو فایل لوکیشن ته صحیح ده. کله چې دلته راغلو نو دلته اکسل تیار اوپن شوی دی، اوپن شوی نه دی، نو څه رقم شوی دی، انتخاب شوی دی. تاسو به رایټ کلیک پرې وکړئ او را به شئ تریشته کاپي از پات ته. کله چې تاسو دا مطلب انتخاب کړو او پات مو کاپي کړو را به شي دلته کنټرول وي نو تاسو دلته پیسټ کړو. کله چې پیسټ شو نیکسټ وایي. دلته تاسو څخه نیم غواړئ چې کوم نوم ته ورکوئ. زه دلته ورته وایم چې مای اکسل صحیح ده، دا نوم مې ورکو. کله چې زه فینش وایم د مای اکسل په نوم باندې زما سره شارټکټ د اکسل جوړ شو. زه پکې ډبل کلیک کوم او زما سره اکسل اوپن کیږي. نو تر ټولو ښه طریقه یې دغه ده چې تاسو دلته شارټکټ راولئ او یا یې هم دلته په ټاسکبار کې څه شي پین کړئ. که تاسو غواړئ چې دلته نه غواړئ نو رایټ کلیک پې وکئ او ورته ولیکئ چې ان پین فرام ټاسکبار، د دې څخه به ورک شي او تاسو سره یې شارټکټ دلته موجود دی چې هر ځای غواړئ ته په صفحه کې انتقالولی شي او خپل کار پرې ترسره کولی شي. نو ملګرو که ویډیو مو خوښه شوي وي لایک یې کړئ او له ملګرو سره شیر کړئ. په راتلونکو ویډیو کې مو تاسو نور مزید کار کوو چې څنګه انټرفیس یې څه ډول دی او څنګه مو تاسو نور کار پرې ترسره کولی شو. د خدای په امان ښې چارې.